الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد. معززو باز ملګری دا تپوس کوي چې صدقه فطر یعنی سرسیا په چا باندې واجب ده او سرسیا څومره ده او کوم مسافر خلک دي دوی به سرسیا څه طریقې سره ادا کوي. الجواب وبالله التوفیق. معززو سرسیا په هغه چا باندې واجب ده چې مسلمان وي، که هغه مشهور وي او که غټ وي، که هغه نارینه وي او که زنانه وي، او هغه عاقل وي او که لیونی وي، په دا ټولو باندې سرسیا واجب ده. خو څه کله صاحب نصاب وي. صاحب نصاب څومره ده؟ 1441 هجری سن 2020 په دې کال کې یو سړي سره 50,000 روپۍ یا ضرورت اصلیونه علاوه دومره اشیاء ورسره موجود وي چې هغې قیمت 50,000 روپۍ ته راسي، نو دغه کس صاحب نصاب شو. په دې باندې صدقه فطر یعنی سرسیا واجب ده. او سرسیا څومره ده؟ پاوکام 2 کیلو غنم یا 3.5 کیلو کجوري یا 3.5 کیلو کشمش یعنی مویز بعینه همدغه اشیاونه یو څیز چاته ورکول یا د دوی قیمت چاته ورکول. 1441 هجری سن 2020 پاکستان کې پاوکام 2 کیلو غنمو قیمت 100 روپۍ ده او 3.5 کیلو کجورو قیمت 700 روپۍ ده او 3.5 کیلو کشمشو قیمت 1400 روپۍ ده. او چاته چې الله تعالی مال ورکړی وي نو هغوی ته شریعت طرفه نه دغه ترغیب ده چې دوی به خپل مال مطابق سره سرسیا ورکوي. او 1441 هجری سن 2020 په بهر ملکونو کې قطر کې 25 ریال دي او دبئی کې 25 درهم دي او امریکا کې $5 دي او کینیډا کې 7 پاوند دي. او کوم مسافر خلک دي بهر قطر دبئی امریکا کینیډا کې پاتې کیږي دوی به خپل سرسیا څه طریقې سره ورکوي. کوم کس کوم ملک کې پاتې کیږي هغه ملک په اعتبار سره به هغه خپل سرسیا ورکوي. هغه ملک پاوکام 2 کیلو غنم یا 3.5 کیلو کجوري یا 3.5 کیلو کشمش دغه اشیاونه به یو څیز ورکوي یا به د دوی قیمت ورکوي. مسافر به خپل سرسیا او خپلو بچاو سرسیا څه طریقې سره ورکوي. مثلا یو کس قطر کې پاتې کیږي هغه به خپل سرسیا او خپلو نابالغ بچاو سرسیا قطر په اعتبار سره یعنی 25 ریال هغه ورکوي. او دا سرسیا قطر کې هم چاته ورکول شي او که هغه ځکه فقرا نو کم نو دغه سرسیا بیا پاکستان ته هم ستوي شي. او دی کس پاکستان کې کوم بالغ بچی دي او کور ولیدا نو دا به خپل سرسیا پاکستان په اعتبار سره 100 روپۍ ورکوي. ځکه چې په دې کس باندې خپلو بالغو بچایو او خپل کور ولا سرسیا هغه نشته. او که بیا هم دغه کس خپل طرفه نه خپلو بالغو بچایو یا کور ولا سرسیا ادا کړله نو دا هم صحیح کیږي. رد المختار جلد نمبر 2. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.